په خیبر کې د پښتنو تر 3 ورځنۍ جرګې وروسته یادې جرګې اعلان کړی چې له پښتونخوا څخه دې په راتلونکو 2 میاشتو کې د پاکستان پوځ او هر ډول وسلوالې ډلې ووځي. د جرګې پریکړې د پښتون ژغورنې غورځنګ بنسټګر منظور پښتین په داسې حال کې اعلان کړی چې د پښتونخوا اعلی وزیر علي امین ګنډپور ورسره ناست و. ښاغلي پښتین په دې پریکړو کې پر ډیورنډ کرښه تګ راتګ د پخوا په څیر د بې کوره سویو پښتنو بیرته په خپلو سیمو کې آبادول، په پاکستان کې د پښتنو د بلوک سویو پیژندپاڼو بیرته خلاصول، د سیاسي بندیانو خوشي کول او په بدیو کې د ښځو ورکولو منع کولو سره سره یو شمېر نورې پریکړې هم اعلان کړې. جرګې پریکړه وکړه چې چونکې په دې خاوره باندې نور هیڅ بدامني نور هیڅ جنګ نشته، خو پاکستانی فوج او وسلوال تنظیمونه چې په بېلابېل نامونو د طالب نه تر داعش پورې یادېږي، دې جرګې مشترکه پریکړه وکړه چې 2 میاشتې ټایم دی ورسره زموږ د خاورې نه د ووځي. کچیرې په دې 2 میاشتو کې په دې خاوره امن خرابونکي قوتونه د دې خاورې نه ووتل، بیا به دا جرګه خپل بندوبست کوي چې څنګه د دغې خاورې نه او د دغې وطن نه موږ هر هغه قوت استلی شو چې په دې خاوره جنګ جوړوي. د دې پریکړو د هوارولو لپاره دغې جرګې د 1,40,000 غیر مسلح ځوانانو د راټولولو هم اعلان وکړ چې د دوی په خبره همدا ځوانان به بیا د یادې جرګې پریکړې عملي کوي. خو چونکې جرګې مطالبې نه ډایرکټ پریکړې کړې دي، د دې پریکړې عملي کولو دپاره به د هرې ضلع او هرې پارټۍ نه 3 زره ځوانان چې ټوټل 2,40,000 تعداد راځي، دا به غیر مسلح او پرامن طریقه سره په خپله خاوره د مسایلو حل لټوي. د پښتنو دې جرګې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورنډ کرښې په هکله پریکړه کړې چې په یاده کرښه به د دوی په خبره د ولسونو تګ راتګ د پخوا په څیر بې له پاسپورټه کیږي. جرګې پریکړه وکړه چې په ډیورنډ لاین باندې څومره هم د تګ راتګ او د تجارت ګیټونه دي، په 2010 نه اول د 1893 نه واخله تر 2010 پورې چې په کومو قوانینو باندې پښتنو افغانانو ته د تګ راتګ اجازت و بغیر پاسپورټ ویزې، هغه به بیا بحال کیږي. په دې جرګه کې چې 3 ورځې دوام لاره تر 100 زیاتې پریکړې وسوې، خو یوازې یوه غوښتنه وه او هغه غوښتنه دغې جرګې د افغانستان له اوسنیو واکمنو وکړه چې د دوی په خبره د بر وطن جنو ته دې د زده کړو اجازه ورکړل سي. یو خاص دی ټول پښتانه د ورورولۍ په بنیاد کوي، د مداخلت په بنیاد یې نه کوي چې په بر وطن کې دا ښځو ته د تعلیم برخه ورکول شي. دا یو خاص د پښتنو په دې جرګه کې د وروستۍ پریکړو اعلانېدو پر وخت د پښتونخوا اعلی وزیر علي امین ګنډپور هم موجود و چې په وروستۍ وینا کې یې د دغو پریکړو ملاتړ اعلان کړ. دا کومې دلته خبرې شوي دي، هغو چې داسې خبرې شته چې آپ ما په دایره کار کې دي، آپ ما په حیثیت وزیر اعلی په ما په اشتهار کې دي، هغو اعلان درته کوم لګیا دلته که سبا په ریکارډي که سبا تاسو دا مقدمه د جنګېږه ورته ویلی شم چې ما په تر ژبې کم ژبې باندې ما کلمه ویله ده چې بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله، دا ژبه منظور سره کړې وه. دغې نه علاوه کم نور دي کم ما په اشتهار کې نه دي، پاکستان پای په دایره کار چې دا وعده کوه دا حل کوه چې انشاءالله دا مقدمه به تاسو پاره به زه جنګېږم، خپل خاورې پاره خپل عوام پاره خپل پښتنو دپاره انشاءالله. دغه جرګه چې شاوخوا 3 میاشتې وړاندې پښتون ژغورنې غورځنګ اعلان کړې وه د تېرې جمعې له ورځې روانه او د یکشنبې شپه ناوخته پای ته ورسېده.
په یاده جرګه کې د پښتونخوا له شاوخوا ټولو ولسوالیو پښتانه او پښتنې راغلي وې چې د پښتون ژغورنې غورځنګ په خبره د ټولو په استازیتوب یې دغه پریکړې اعلان کړې.